نننی کابل پرونی انځور یې واټونه تر پخوا پاک شوي تړلې لارې پرانیستل شوي او ښاري نظم په چټکۍ پلی کیږي بدلون دا چې پر ښار پرونی بریدګر اوس د آبادۍ او ټیکاو لپاره څوکۍ کوي د زغروالو موټرو پر ځای تر ډیره پر ودانیزو توکو بار لارۍ لیدل کیږي د روږدو کسانو مرکز چې د ژوندو دوزخ یې باله تیرو 2 کلونو کې یې بڼه دا ډول اوښتې پولې سوخته له پارکونو هم روږدي کسان او سوالګر په یوه امر ټول شوي هر ځای کراري ده خو ځینو لپاره دا کراري یوه درنه بیه لري نظر به گذشته امنیت از لحاظ د نجلۍ وایي د تیر پرتله د غلا چاودنو او ناامنۍ له پلوه ډیر خوندي او ډاډمن یو خو څه چې د چارواکو پاملرنه غواړي پر ښځو لګېدلي بندیزونه دي موږ هیڅ پارک ته نشو تللی قابل زنان با وجود آمده حداقل توجهی به اونا صورت بگیرد ښاري نظم ته یو شمېر ښاریان خوښ بریښي چې ګواکې ګډوډي کابو شوې تیر 20 کاله دلته میلیونونه ډالر لاندې باندې شو خو ښار هېڅ د ښار په شکل نه و سړکونه وران بې نظمي زیاته لارې بندې خو لا هم د ښار د نظم او تنظیم لپاره ډیر کار ته اړتیا شته او لیدل کیږي کار دی چې دولت او خلک په ګډه سره دغه مشکلات دي دولت باید سړکونو ته او دغه شیانو ته پاملرنه وکړي او د ملت مسؤلیت په دې اساس کې دا ده چې د بې ځایه ولاړو نه پارکینګونو نه هر ځای کې موټر لرئ ریړې لرئ کابل چې د شاوخوا 2 میلیونو وګړو کور دی په دې وروستیو کې پرې نیوکه دا وه چې ناقانونه ودانیو یې د پلازمینې په توګه د ښکلا پخوانی نوم پیکه کړی د ښاروالۍ اوسني چارواکي وایي د ښاري نظم پرمختګ کې یوه لویه مرسته ورسره د زورواکو او سیاستوالو نه لاس وهنې کړې بعد از تحول سیاسی الحمدلله ښاروالي کابل دیگه شاهد هیچ نوع واسطه سیاسی و رفاقت سیاسی له سیاسي بدلون وروسته الحمدلله کابل ښاروالي د هیڅ ډول سیاسي واسطو او سیاسي ملګرتیا شاهده نه وه ښاري پلان یې د ښاري غوښتنو سره سم پلی کړی دی یو لوی بحث چې شته دا دی چې سلګونه هغه لارې چې د خلکو پر مخ تړل شوي وي پرانیستل شوي دي څه د پاسه 100 کاله وړاندې کابل کې د اورګاډي پټلۍ بنسټ ایښودل شوی نیمه پیړۍ وړاندې پکې برېښنایي موټر چلیده خو لکه د نورو بنسټونو افغان پلازمینه هم جګړو له هر پرمختګ او د دې مهال له ډیرو لومړنیو ښاري اسانیو شاته پاتې کړي خو باور دا دی چې لږ کار هم د ښار بڼه ښکلې کولی شي که هوډ وي سید عبدالله نظامی BBC